الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. مقصد سورة الفاتحہ العبادۃ للہ وحدہ یعنی ددے خبر ثابتول چھ د عبادت لائق صرف و صرف یو اللہ دے. اغا عبادت کے کم درے اجزا دی چھ کم مونگا تیرا ہفتہ ذکر کڑیو. عبادت درے اجزا دی منا تما یرا دا با خاص یو اللہ لکی گی بے اسبابو رکو نظر و نیاز یرا تما یو با صرف و صرف اللہ نکی گی. نہ با یو پیغمبر نکی گی نہ با یو ولی نکی گی نہ با یو فرختے نکی گی. نو ہر کلا چی دا دریوں والا اجزا تر صرف یو خاص اللہ لو کی بل چا لو نکی نستا عبادت کامل شو. نو صورت مقصد دا دے پدی مقصد نازل دے چی دا عبادت لائق صرف و صرف یو اللہ دے. صورت مقصد دے العبادت للہ وحدہ العبادت للہ وحدہ. سوکچی دعوی کیا ویچ مال دیر زغت علم امدہ اماغ مرتوی دا صورت فاتحی مقصد راتو ہے دمونگا الحمدہ دمونگ جماعت معشومان لمدہ ہر صورت مقصد بردی. اصل چھے مقصد دے خلاصہ دا چھے داتا اس تیار چھے یہ صورت کے خلاصہ سا دا یہ صورت مقصد سا دے. بیا لفظی ترجمہ سا چھے آسان چھے لفظی ترجمہ دونے ضروری نا سمرا مقصد و خلاصہ اس دا کل ضروری دا دیکھا چھے تا تا پتہ ہو لگی چھے دے آیت کی دا سشی بیان دے نو تا تا باقا ترجمہ خپل مخامخ شی تا تا مقصد پتہ ہو لگی دے آیت مقصد سا دے دے آیت کی بیان سا چھے دے نو زا بیا با تا تا پتہ ہو لگی. سورت دریو ویسو کے تقسیم دے اول ایس آیت نمبر ایک نتین پورے داغا بیان شوی دا تفصیلن پدی ایسا کی دا اللہ حقوق دا اللہ صفات بیان دی دا اللہ پنزن امونہ ذکر دی اللہ پی جند دلے کی پدی دریو آیتنو کی اگو رئی اول کے دا سورت اول کے سر اوڑی دی دا اللہ پہچان عقیدہ توحید روڑے دے توحید روڑے دے چھے اللہ ذات و صفات کی یو گنے چھے سنگ اللہ ذات کی یک تنہا دے دا کرنگی صفات کی ہم یک تنہا دے عالم الغیب داتا گنج بخش حاضر ناظر مشکل کشا فریاد دست دا سوک دے یو خالص یو اللہ دے نئے او پیر دے نئے او پیغمبر دے نئے او ولی دے نئے او فرشتہ دا. نو پا اولنے سکی در تا دا ثابت کھو نو ہر کل اولنے شیست سشے دے اغا عقیدہ دا. بے دوے مئی سر اوڑا پدی کی دا اللہ حکم دے دا بندہ حکم دے چی ایاک نعبدو ایاک نستعین دے دوے مئی سی سر پلنے اسی رب دا دے چی ہر کل تا اللہ پا صفاتو اوپی جندو نو سو کا ایاک نعبدو اس عبادتو کا عبادت وہ اس تا کاملی تا اللہ پی جندے نے تا والاڑی منستا تا اللہ پی جندے نا تزی بابا تم سجدکے و اللہ تم سجدکے تا اللہ پی جندے نے پا صفاتو کی تا اللہ پا صفاتو کی نا پی جندے تا قرآن نا دے ویلے تا پا منز نا پی گئو تا والاڑے نو تا سنگا بیا منز کامل لے تا سنگا عبادت کامل لے نو دیکھ ربط سے چی ہر کل تا اللہ او پی جندو پا صفاتو نو ای یا کنا وہ دو اس عبادت کا ای یا کنا زہین اور اس تمداد وارا نو ای یا کنا وہ دو نابدو سرے یو فیل لے یو عمل لے عبادت کو لے یو سرے یو عمل لے نو یو عمل لے پہلے سشے روڑے دے عقیدے روڑے دا پہلے نہیں سکے سر روڑے دا عقیدے بیان چھے اللہ تا پزاد صفات کی یو گڑے دا عقیدہ دا دوں عقیدہ توحید دویم باب کی سدے عمل لے دا عمل یو کسی کہہ دے عبادت کول نو ہر کلا عمل دا پارا بیس سدے عمل دا پارا بیس سدے عقیدہ چستا عقیدہ خراب ہے
تر هر کال حج کوا تا هر هفته خیرات کوا تا منځو دس کوا تاجد کوا اشراق کوا زکات ورکوا ستا یو شیزم قبول نه څنګه چې سورة توبه کې راځي الله تعالی فرمایي د مشرکانو منځ په بیت الله کې داسې دی لکه چې تانیانې اور سیټیانې بجاوو لکه ابس دی فائدې نشته نو که مشرک د چا عقیده خرابوي اچ یا بیت الله کې منځ کوي حج کوي هغې څه دي ناقابل قبول دي او یو معاهد انسان چې دا چا عقیده سمه وي هغه یو عمل هم کوي یو روپۍ هم خرچ کوي د الله په لاره کې د الله رضا دپاره هغه څه وي قابل قبول دي. نو موږ تېر هفته یا که نعبدو تفصیل کړی و د عبادت درې هغه هم عنوانات هم ذکر کړي وو. نن به موږ ایاک نستعین و ایاک نستعین دلته وګورئ دلته مفعول پیله روړی دی اور فعل عباد کې روړی دی. مفعول څه شی دی؟ ایاک. او فعل څه شی دی؟ نستعین. نو دین ادا او د عربي قاعده دا ده چې پیله فعل راځي بعد کې مفعول راځي. دا د عربي قاعده ده. خو دلته پیله مفعول وړو څه دپاره؟ څه دپاره؟ دې دپاره چې په مکې مشرکانو باندې رد وکړي. خاصیت دپاره یې دا روړی چې مکې مشرکانو موږ ستا په رنګ نه یو چې د الله عبادت هم کوو او د باباګانو عبادت هم کوو. موږ ای یا که نابودو ایاک نستعین موږ خاص د الله عبادت کوو. ایاک کې خاصیت ته چې دا پیله مفعول ذکر وړه دې کې خاصیت ته. و ایاک نستعین اور خاص تانه امداد واړو. نستعین استعانت نه وته. استعانت معنی امداد غستل یا الله مدد. صرف یو الله نه امداد غستل دا سدي دا جایز دي. نو مدلتم دا استعانت لک تعریف کو. استعانت درې عنوانات دي. اول عنوان چې استعانت څه ته وایي تعریف دی استعانت. نو استعانت ګوره یاد ساتئ یو اعانت وي یو استعانت وي. اعانت هغې ته وایي چې هغه اسباب لاندې وي. مطلب موږ رور نه مدد غواړو نو هغه رور هم موجود دی. مطلب اسباب شته هغې سره پیسې دي. پلار نه مدد غواړو چې پلار ته وایي چې مال دا بایک والا نو پلار سره پیسې اسباب شته که نه خو یو بې اسبابو مدد وي. مطلب څه وینو ګورو نه او موږ وایو مدد کې موږ هغه چا نه غواړو یو الله نه. هغې ته څه وایي استعانت. اعانت هغه امداد ته چې اسباب لاندې وي او استعانت هغه امداد ته چې بې اسباب وي. مطلب څه وینو ګورو نه موږ وایو یا الله مدد. دویم شی دی علت د استعانت. دویم عنوان دی علت د استعانت. یعنی موږ عبادت استعانت ولې الله نه خاص کوو؟ اول دا چې الله په دې باندې موږ ته حکم کړی دی. الله موږ ته په دې باندې حکم کړی دی لکه څنګه سورې مؤمن رو باسي لږ سورې مؤمن آیت نمبر 60 په 23 پاره کې دی غالباً 24 کې دی سورې مؤمن آیت نمبر 60 وقال وقال ربكم او رويل رب ستاسو او دوني امداد غواړي زمانا صد پاره. الله په دې حکم کړی چې امداد غواړي مانا استجب لكم قبولتیا به وکم ستاسو. قبولتیا به وکم ستاسو مطلب ستاسو د دعاګانو قبولتیا به وکم کچر مانا غواړي زمان امداد غواړي زب ستاسو مدد کوم بل څوک ستا مدد نشي کولی. نو اول شی دا څه دی؟ الله په دې باندې موږ ته حکم کړی لکه څنګه یو بذریعه الله جوړی د مدد غوښتو ناغم لکه د سورې بقره کې روباسي آیت نمبر 45 واستعینو اور امداد غواړي زمانہ د الله نه. پس باندې امداد غواړي بس صبر
په صبر سرا پک لکی دو سرا وسولات اور پمون سرا. نو الله حکم کړی دی چې ما نه مدد غواړی نو ما سره پہله سو کوي تعلق ښه کوي. الله سو ان الله ما صابرین او الله وی صبر نا کو سره. صبر پس کې صبر, صبر په دینی اشاعت کې صبر کول, په قرآن په اشاعت کې صبر کول, هغه صبر څنګه چې تکلیفات پکې رسی. یاد ساتی په دې قرآن مسله کې, په توحید مسله کې, لا الہ الا اللہ مسله کې خام خا وحل ٹکولی جیل وی, دشمنی وی. دادا سے مسئلہ نا چی عرضی کی جوڑ جوڑ شی. نن سوا خلق سوی خلق جوڑ پیدا کی, خلق مخا پکوی. قرآن نا بیانی سدا پارا دی کی توڑ دے, قرآن کی خو توڑ دے. یہ سارا خلق سکی کی خپکی گی, من خو با قرآن نا بیانو, من خو با بل سا بیانو چی خلق خوشا لش. اخواگی اخواگی مسئلے کئی دا مسواک و دا منزونو چې کوم اصل توحید مسله چې خلک پہ خپه کیږي هغه نه بیان. نبی علیہ السلام 40 سال داسې وخت تیر کو په مکه کې چې ټول سیل امین او صادق به ورته ویلې چې کله به وحی نازله شو, کله بهر مزدلفه چوک تراغ هغه تراغ مزدلفه چوک ته به کله راغو. پہله نه چې کله هغه غی کړو کنه, مطلب بیان چې کله کړو هغه غر مانی اوس نوم هیر شو یار, چې اې باندې راغو ادری دو چې ټول ته ویل یا سوا هغه د وارننګ هغه غیو کو د خپل رومال داسې خوځولو چې راشي ما ته راغون شي, خلک ورته راغون شو. یا امین صادق څه خبره ده؟ ورته ویل وی کده تاسو ته دا ووایم نه مت پهلې ته دا ته پوسو کو تاسو په دې څلوېښت کالو کې زه څنګه وموندلم. زه څنګه ټولو ورته ویل مونږ په تا باندې ډېرې خواریان یو کې, خو ته هم امین او صادق یې, ته ډېر رښتینی, ته ډېر امانتدار انسان یې. نبی علیہ السلام ورته ویل که زه تاسو ته ووایم چې دې غره هغه وړه تاسو باندې یو لشکر را روان دی, نو تاسو به یقین وکئ وی که مونږ در سره دلته اوم درېږو او ته ووایه چې را روان دي, خو مونږ به وایو چې زموږ سترګې غلط کېدی شي, خو ستا سترګې نه شي غلط. او ټول ورته دا ویلې ابو جهل دی, دا ټول پکې ولاړو, خپل ترې پکې ولاړو. ښځه اوس خبره وویل چې ستاسو په ما باندې دونه یقین دی, نو اوس خبره واورئ. نبی علیہ السلام سے ویل قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, وہ چې نشته دے بل سوک حاجت روا, نشته سوک د خدای د صفت لایق, نشته سوک آغا سوک چې د چا ته زړونه عارضی کوي مگر یو الله. خامخا تاسو بس شي کامیاب بشي, تاسو په ټوله دنیا کامیاب شي کدا مسلم ومنلا. نو غونډو کې پہله پہ گزار چاو کو خپل طرف یو کو بد ردی ورته شروع کې, خلکو پہ تکانی تکلو شگ او کانی پہ ورا کې کنزلی وینا شروع شوی. نو دا مسئلہ دا سی نه ده, ته وډیر امین او صادق یې, خو چې دا مسئلہ دی شروع کا کنه نو بیا خامخا در سره جن. نو پا هغه کې بس کې صبر وکې, او په دغه تکلیفاتو کې به مونږ ډیر کې تاجد نفلونه به ډیر کې صدا پارا چې الله سره تعلق ډیر وي. نو الله وایي امداد وړي په صبر سره. دا داسې مسئلہ زموږ په شیخ صاحب باندې زموږ استاد استاد پہ باندې 11 حمله شوی د مرګ, 11 حمله مرگ بندوبست شوی دی, خلکو به مړولو کوشش کول. پس باندې الګه وی توحید بیانې دا داسې مسله. یاد ساتي چې کوم عالم ځان ته وایي خدای سو خلاف نه کنا نه نو پوه شي کنا چې داسې دا منافق دی. دې نرمې مسلې گئی چې اوس دوه قسمه خلک یې کنا, یو غالبا هغه امام شافعی آو. امام شافعی خپل شاګرد نه تپوسو کو چې زما باره کې خلک سوي وی حضرت ستا باره کې خلک دوه قسمه دي, یو هغه دي چې تا فالو کوي, یو هغه دي چې وایي چې دا غلط سړی دی. نو هغه څنګه اکدم ویل الحمدلله وی زه ټیک یم. پوه شوې په خبره؟ ځکه چې هر قسمه دوه خلکه جوړیږي, یو به هغه چې ستا به خلاف کوي, یو به هغه تا سره به مني. هغه ستا چې سره چې کم منیا به ډېر لګي, تا نه کم هغه یا به ټول خلاف وي, ډېر چې کم یا به خلاف وي. نو پوه شئ د چا څوک خلاف نه دي, نو هغې کې سچل خامخا شته, هم منافق توب کوي. نو دا دویم شی مومن کې سورې مومن آیت نمبر 60 کې مونږ څه ثابت کو, سورې بقرہ آیت نمبر 45 کې چې امداد غواړي په صبر سره په مون سره. دویم شی کمونګه لکه دې نه کمونګه د الله امداد اونه غواړو الله نه, نو بل څوک شته دی نه, بل سوک
شته دی نه بغیر د الله نه موږ د چا نه امداد غوسته یې نشو لکه سوره یونس رو واسه آیت نمبر 106 سوره یونس آیت نمبر 106 گیار واں بارے کرے نبی علیہ السلام تعالیٰ حکم دادا سے آیت دے کنا دادا سے آیت دے چھے بیخی ایک سو چین دس سخت آیت دے کنا دا ستاسو دا پارا دا دلیل دی سو کوئی چھے یا رسول اللہ مدد شتے سو کوئی چھے یا علی مدد شتا سو کوئی یا پیر بابا مدد شتا سو کوئی چھے یا غوث اعظم مدد شتا نو اے دا پارا دا سخت آیت دلیل دے چھے نبی اللہ نبی علیہ السلام تا حکم کرے دے نبی علیہ السلام خو دا سے نشو کولے خو اصل کی ما او تا تا دا اللہ تعالی خول غواڑی اللہ تعالی نبی علیہ السلام سوئی ولا تدعو من دون اللہ او مر مدد کوا بی دا اللہ نبل سوک ما آغا سوک لا ینفعو کا چی فائدہ نشی در کولے تا تا مطلب دا جی سوک دا خل مشرکان را مدد کئی دیو لدا اس سک فائدہ نشی ور کولے ذرا برم ولا یزرو کا او ننقصان در کولے شی تا تا اے پیغمبر علیہ السلام فَإِن فَعَلْتَ پس کچر رامدد کو تا دا بی دا اللہ نا بل سوک مطلب تا دا کار او کو مطلب اللہ نا بغیر تا سوک رامدد کہے پیغمبر علیہ السلام فَإِنَّكَ نُو دَا اُز دا سخت الفاظ وار دا اللہ فَإِنَّكَ پس سکینن تا ازن پا دا وقت کے خام خاتب من الظالمین دا ظالمان نا سونا سخت زواج دا نبی علیہ السلام تا اللہ ہوئی کتام دا سکارو کو تب ہم سشی ظالمان نا دا شرک نغڑ ظلم بل نشت سورہ بقرہ کی یو زی کی شبہ جواب راجی چی کر شبہ زڑا کی راجی چی خلق سوی ویچی جہاد خودیر ظلم دے وینے پاکی توئی گی نو اللہ دا دے جواب ویولی دا اسلام کی ویولی دا دے کہ خو وینی توئی گی نو اللہ دا آئی جواب کئی الفتنتو اشد من القتل شرک چی کم دے آغا دا قتل نا زیاد خطرناک دے مطلب شرک ختمول دا پارا تا قتل کولیش تا جہاد کولیش مون جہاد والے گو چھے شرک ختم چھے دنیا لے دا دون اس سخت آیت اس علت دا استعانت شو درہم سمارہ دا استعانت چھے مونگا اللہ نے امدادو غارو نمونگ تا وسا اغمی لوشی اللہ و مونگا آخرت کی بچ کی اللہ و مونگلا آخرت و دنیا دوان اخیست ہے لیکن سورة تور آیت نمبر 27 رو باسا سورة تور آیت نمبر 27 تور کم آیا تو ستائیس دیزی کی دا جنتیانو بیان دے دی آیت نمبر 25 نو گو رہے جنتیانو بیان دے چی کل حساب کتاب ختم شی دا جنتیانو آگا تذکرہ دا لگ سو چو کئی بھائی کل حساب کتاب ختم شی جنتیان بیو بل سر ملاو شی و اقبل بعضهم علی بعض یتسالو ملاو بشی بعض جنتیان بعض سر تپوس کون کی دا یو بلنا
سبا وي قالوا وي با انا كنا امونغا يقينا امونغا قبل پخوا مطلب پا دنیا کے فی اهلنا مشفقین یریدون کی دا دیر وزنا پا دنیا کی فی اهلنا پا دنیا کی مونگا مشفقین یریدون کی دیر وزنا یطلب مونگا آغا ٹیم دا یقین و ایمان ساتلو چی آخرت روز را رون تا دا راغلا دا ختم ہم شو دا مون جنت کی نو آغا یو بل سر بتذکرہ دا خوشحالی و دا زڑی خبر با کئی دنیا کی ایدو بس کول چی اللہ جنت تا بوتلا فمن اللہ پس یقیناً اللہ علینا احسان کرے دے پا مونگا باندے ووقانا ووقانا او بچ کڑی مونگا عذاب سموم دا عذاب رسوا کون کینا اللہ مونگا بچ کو پس وجہ باندے او وجہ ہو گوری اللہ چی جنت تا بوتلا اور اغین عذاب نے بچ کا وجہ سوا انا کننا من قبل ندعوہو یقیناً امونگا پا دنیا کی یعنی مخ کے ندغو خاص اللہ ترا مدد شویل خاص با اللہ مونگا را مدد کولو مونگا صرف سویلی یا اللہ مدد مونگا با شرک نو کڑے یاد ساتی معاہد انسان چی دا چا عقیدہ ٹکوی عملی کڑے رم خراب شی اللہ با یون یو رز جنت تخام خابوزی چا عقیدہ کی فرق راغ وغا بیا خالدین فیہا اب پا جہنم کی ہمیشہ ہی بیا اے جنت تتلل نشتا نو عقیدہ سم کئی پا دے قرآن دا قرآن با عقیدہ سمیتا تا اس تا پتا دینا مخی دا خالی سور فاتحہ ہم نیمہ ہوئے لا عقیدہ نا دیر خبر شوئی تا اس دینا مخی پا عقیدہ خبر ہوئی تا اس تا پتا وچی عقیدہ توحید ستا ہوئی توحید لفظ بانے پی ہوئی اللہ ہم پی جانے نا قرآن بانے بئی سو خلق قرآن نا بغیر نا عقیدہ سمیگی نا عمل سمیگی انہو یقیناً دا اللہ هو البر الرحیم احسان خاوند مہربان ذات تے دا غد جنتیانو تذکرہ وا نو سمارا بسی اللہ مونگا سکی جنت تبوزی اللہ با مونگا رضا شی اللہ با مونگا خوشحال شی نو دا ایا کنستائین خاص تان امداد غوارو دا بلچان نغوارو دا مکی مشرکانو عقیدہ سوا لگ دا مکی مشرکانو عقیدے بان تاسو تا روشنائی غرضوں لگ سورہ آغراف رو بس ہے آیت نمبر 194 سورہ آغراف دستا سو دلائل دی دا یاد ساتھ ہے نن سوا زیادہ تر خلق ہوئی مکی مشرکان نو با بوتان آغا کول بوتان نو بس وی اسم نو آغا مسل کی اولیاء تیر شویو ابن کثیر امام قرطبی دا ٹول لکھے چھے دا مخ کی اولیاء ہو دا چی مکی مشرکانو با رامدت کول دی دو بیا مجسمے جوڑے کڑے وے صدا پارا چی دی کی دا دی اولیاء و روحون رازی او دی کی آغا کئیا کی مونگا بیا سوال اللہ ترا سی اما عقیدہ ننم دا کنا اما عقیدہ ننم دا نن سکی خلق گوری یاد سادے دوں استاد محترم دیر مزدار خبر رکی وی دا شیطان ندے دا دیر خطرناک جنریل دے یو خطرناک جنرل دا نشانی وی دا چی کم پلین باندی او زل ناکام شی نو دا خپل اغا محاس سکی پلین سکی چینج کی دا بیا اما اغا پلین باندی نجی دوبارا نو هر کل چی کم اغا دا بوت پرستی چی پلین ہو اغا دا صحابہ و وقت که دا نبی علیہ السلام وقت که دیر خراب شکستو خوڑو نو بیا اس کم پلین دے اما اغا عقیدہ دا اما اغا عرصہ دی خسوی بوت نسشو کبر شو پہلے بوتو اس سے دی اس قبر دی اس قبر ترا مدد شوی اس قبر لزی ہو دعا گانے غواری سورہ آراف آیت نمبر 194 رو بس ان الذين یقیناً آغا کسان تدعون چرا مدد کئی من دون اللہ بید اللہ نبل سوکا اس داو گو رہی ہے اللہ سوئی عبادن بندگان دی دا لا توزا دا چی کم پا مکی کیو دا سو دا مخ کی سو عبادن بندگان دی امثالکم پشانس تاسو فدوہم نرامدت کوئی تاسو دی لرا فلیستجیبو لکم نو قبولتیا دیو کس تاسو ان کنتم سوادین کچری تاسو رشتی نی ان قبولتیا دیو کی کنس تاسو نا استاد پشان بندگانو قبر کے با اس پراتے ہی استاد مجسمے جوڑی کڑی اگر ناوری پا قبر کے
الله صاف په قران کې انك لا تسمع الموتى نبی اسلام تعالی وی چې ته انك یقینا ته پیغمبر انسان ته مړو ته نشي اورول چې پیغمبر مړو ته نشي اورول نو زو تاسو شي مړی ناوري کغه بیا پیغمبر هغه مطلب هغه پروتی باڈی په قبر کې کدا ولی باڈی پرتی قبر کې کدا عام انسان هغه سکی هغه ناوري ان کنتم سوادین کچری تاسو رشتے نے الہم ارجلون یمشون بها ایددی خپی دی چتلل کی پدی وانی ایددی بوتان خپیش تا چتلل کی پدی وانی گرزی را گرزی سا دلی بابا گان خپیش تا جی گرزی را گرزی ام لہم ایدن یب تشونا بها ایددی لاسون دی چی نیول کی پدی وانی لاسون اشتا سا چرتے ترا نیول ایسا نا ام لہم عینن یب سرون بها اید دیس استرگی دیس چی لیدل کی پدیوانی دیز نہ مراد دا دے مطلب چی دی دم رشو یوزل نو ددی دو اسباب خوم ختم شو گنا مرگ سرس شی اسباب هم ختم شی کلا سن دیا کار پری دی کخ پی دیا کار پی دی کستر گی دیا کار پی دی ک غوگو نہ دی کار پی دی ابیا ناوری مڑے مڑے ناوری ام لہم اذان یسمعون بها یس مو نبیا آئے ددی غوگون دی چی اور دل کی پدی باندے کولی دو شرکا کم نو او اے رامدد کی حصہ داران ستا سم کی دون فلا تنظرون نو تدبیرو کئی زما دا مرگ نو مرا کئی مال مدد نبی علیہ السلام دا مشکان تا دعوو کا اللہ ورطا چل خی چی تا ورطا ہوا یا تا تو چی بابا گان خور سا کولی شی بابا گان اولا کا بابا بسی خبر ہونے کہ خلا بدل لکا گا کی ماتا بگی نو تا ورطا ہوئے بیزتی نا لکتا ورتو ایدو سم نشی کولے بابا گان زان لاجس پرات دی پا کبر سم ناوری نا گوری نا پل سا خبر دی مڑ دی نو تا ورتو ہے نبی اللہ ورد مونگ تا چل خی نبی اسلام تا چل خی تا ورتو ہے چی تدبیرو کئی زما دا مرگ نما دا مرگ تدبیرو کئی دی بابا تو ہے چی ما مڑ کی ما دا ٹیم ام مرا کئی اس پا دے سات میں مڑ ہوئے کنا بابا تا دے ما دے مڑ کی کنا کبستا بابا آو رستا بابا دا اختیار کل مالک تے اختیار کل صرف یو مالک یو اللہ چچا سر بھی اسباب اختیارات سوک ہم ناوری چی یوزل مر شو ستر کی بند شو یغا بیا ناوری سورہ بقرہ کی راضی دا عزیر علیہ السلام بیان اگر سورہ بقرہ رو باسی مرم ندے جوندے دے سل کال اللہ اودکو اگا سوئی چنے تنگ شو دو سو اٹھاون او کلذی آیا خبر تا دا آغا سڑینا مر علا قریتن تیرے دو پیو کلی باندے وحیا خاویتن اور پریوت او دا کلے علا عروشیا پچتنو دا خپلو باندے مطلب آغا کلے باندے سازاب را غلے یا مرشبیو نوزر علیہ السلام اللہ نا سے سوالو کو قال ہوئے لوزر علیہ السلام انا یحیی حاضر اللہ بعد موتها پا کم کیفیت بجوندی کی دا کلی والا اللہ پس دا مرگنا عزیر السلام نے ایسی عزیر السلام اللہ نے ایسی سوال کو دا با آخرت لیکن مطلب دا با سنگ اجبندی کی تا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَتَ عَامٍ نُمَرْكُ دَلَرَ اللَّهُ سَلْ کَالَ ہما اسات اللہ اُدَكُ مطلب مڑے کو سَلْ کَالَ پا غزمہ کے باندے پروتو عزیر علیہ السلام سُمَّ بَاسُ بَعِ جُوَنْدَي کو دَلَرَ قَالَ اُوِلْ اللَّهُ کَمْ لَبِسْتَ اللَّهُ تَبُوسُ کو سُنا وقتی تیر کو پیغمبر دے پیغمبر دے عام انسان نظر گو گنا بہتر دے پیغمبر دے اللہ دے تپوس کی کم لبستا سونا وقت تیر کو قال اوے لے عزیر السلام لبستو یومن او باز یومن ما با وقت تیر کری روز یا نیو نیم روز بزو دشے من اللہ ورسول قال ورتو اللہ نا نا بلکہ تا وقت تیر کردے میں آتا من سل کالا تا سل کالا وقت تیر کو زان نم ندے خبر پیغمبر دے اور پک سمکے کم نیز مکے دا پاس اپروت تے پسل کالک بسونا زل نور را خطل اگر شوی موسمونا و بدل شوی توفانونا برا غلی ایو شینام ندے خبر نن سبا خلق ویچی بابا زمان دا حال نا خبر دے
په قبر کې لاندې پروت دی، هغه وی اوري مړی اوري. دا څه شی شو؟ صفا صراحتن قرآن وی دلائل دی دا ستاسو. نو ایاک نعبد، خاص تانه امداد غواړو، د بل چانه نه غواړو. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا هدایت ته ویلې کیږي. دلته زه یو عام معنا کوم، اهدنا چې زمونږ نن سبا خلک ټول کوي، اهدنا الصراط المستقيم چې روان کې مونږ پسیده لاره، روان کی مونگا پسید لارا، دا عام معنی چلا دے ہم اسی دی راہ پہ. کل ترجمہ قرآن مونگو نے دا معنی دل دے. یو اشکال رازی تا تبا یو کافر ہوئی، یو منکر بدرت ہوئی، چی دا ہوا نبی علیہ السلام پا آئی کی ویل کنا پا منس کی آو نبی علیہ السلام والی پنی غلا رہا نو سو چاہی بیل چی ایدنا سورات المستقیم. یو شیر رشتہ دے نو آگا بار بار سلو سلے کی، مطلب زه اوس په الحمدلله قرآن ته ناست یم، الله په سیده را روان کړی یم، تاسو روان کړی نو اوس ما سره دا شی شته دی. او زه یم چې ریحانه مال دا پاور بینک را، ریحان دا پاور بینک را کنه ماشوم به چې یار ته پاګلې تا سره لاس کې دی. نو اوس که دا مونږ دا معنی کوو چې روان کې مونږ پلې غلار، نو ولې ته مسلمانی سه پنې غلار نه سر، اسلام نه غلار نه سر، مونږ خو پنې غلار یو آلریډي. نو مونږ دلته معنی سه معنی کوو. اهدنا درې مرتبې بم ذکر کو، د ہدایت درې مرتبه بم ذکر کو. ہدایت یاد سادی په قران کې په 17 مانو کې راغلي دي. ہدایت په قران کې په 17 مانو کې راغلي او درې مرتبه باندې راغلي. یو ہدایت عامه دي، یو ہدایت خاصه دي، یو ہدایت اخص الخاصه. ہدایت عامه هغه ہدایت ته وایي چې عام ہدایتي، مطلب زندگی تیرولو طریقہ، فطرتی چیزونا. مطلب اوس ماشوم پیدا شي او ډایریکټ د مور سینی تخلق او هغه سکینګ سٹارټ کی دا چل ورته چا خوله چا ورته نه ډایریکټ پیدا شي، دا فطرت کې ولله الله غا هدایت واچول هغه پوها فطرتی چیز. مرغه ته د ګونسلی چول هغه چل چا خوله جوړولو، چې کوم بچی هم را پیدا شي د مور نه ډایرکټ د مور سینی هغې تلی ته ورشي او هغه پیتې سټارټ کړي، سګینګ سټارټ کړي، دا چل ورته چا خولی، دا یو الله چل خولی. نو دې ته سوی ہدایت عامه، زندگی تیرول طریقه ته ہدایت عامه. نو اوس که مونږ دلته اول مرتبې نه معنی واخلو چې ہدایت عامه دا چې اے دنه صراط المستقیم وخی ماته د زندگی طریقه د ژوند طریقه دا خو مونږ ته خو خولی ده، دا معنی هم څه شوه؟ غلطه شوه. دویم مرتبہ ہدایت خاصہ، چی ہدایت خاصہ یعنی یوزیتا پدی دنیا باندې اسلام را لگل اللہ طرفا، پیغمبر علیہ السلام را لگل دا ہدایت خاصہ دے. منل نہ منل نہ اس دی علاقے والا تپتا دا چی قرآن شروع دلتا ناغید باندې اللہ ہدایت خاصہ او کو قرآن ورتا شروع کو یو نیغ لارا اغی ورتا او خولا طریقہ دا نیغ لاری شیزی ورتا او خولو. نوز کا مون دلتا دا مانو کہ اے دنے صراط مستقیم چی او خی مون تا لیغ لارا، مطلب مون تا سا قرآن نیشتا مون تا پیغمبر علیہ السلام ندے را لگلے شے کدا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی چاوے لے نو بیا ٹیک مانا راتلا چی او خی مون تا لیغ لارا وشی سوکنو ار سا گڑ وڈو جہالت و تیاری وی. دلته خو الحمدلله قرآن هم راغلی دی، پیغمبر هم رالیږلی الله، مونږ ته خو نیغه لاره خولې ده. نو دا معنی مونږ نه شو کولی، ټیک نه راځي. اوس درېیمه مرتبه چې کومه ده چې ہدایت اخص الخاصه، چې مطلب الله تا مونږ ته قرآن رو لیږلو، پیغمبر دې رو لیږلو، اوس چې مونږ د هر څه ازده کړه مونږ زده کړو، یا الله په دې باندې مونږ سو کې مضبوط کې پوه شو خبره. مطلب اوس مونږ دا قرآن در شروع کړی، الحمدلله هر سم ټیک دی، اوس الله ته بځای په دې مې مضبوط کړه، سینه په دې نه مې واړې ځکه چې ډېر اړېدلی دي، غټ غټ ولیان دي، ولیان او باقی موجود دي، شیطان گمراه کړي دي، اړېدلی دي، مونږ ته هم خطره ده، هر پل کې خطره ده مونږ ته. مونږ هر کله الله نه چې سوال کوو، الله ته وسه وایو
اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی مون پا صراط مستقيم پنی غلار زګه نی غلار قران تا مون ته خول دا مون بدل تا کم ہدایت مرتبه معنی اخلو دا درې می ہدایت مرتبه چې ہدایت اخص الخاصه چې الله تا دا قران تا ما راګه دا نی غلار تا مون ته خول دا نو یا الله اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی مونگا پدی نی غلار مون سم معنی کو مضبوط کی مونگا پنی غلار اس کی منگا پن روان کی منگ پنی غلا رہا آلریڈی روان دا مانا لگ گڑ بڑ رہا چمنگ دا مانو کہ اے دن صراط مستقیم مضبوط کی منگ پنی غلا رہا پا قرآن باندھے اس بل اگر آزی چہر سو کوئی منگ پنی غلا رہے ہو شیعہ وہی سب پنی غلا رہے سنی وہی سب پنی غلا رہے بریلے وہی سب پنی غلا رہے کرسچن وہی سب پنی غلا رہے یہودی وہی سب پنی غلا رہے اصل نیغا لا رسا دا خبر پوش اصل نیغا لا رسا شیدا اب من قرآن کی گورو چی اصل نیغا لا را اللہ ستا ویلی دا اللہ من بخل کو خبر تنو من بدا اللہ خبر تو اللہ ستا نیغا لا را ویلی دا نو نیغا لا را اول قرآن کی چی نیغا لا را اللہ ویلی دا ستا ویلی دا توحید تے ویلی دا دا توحید منل پا توحید باندے عمل کول اللہ ذات و صفات کی یو منل دا بل تا بیانول دا صدا نیغا لارا دا لکا سورہ آراف رو باسی لگ سورہ آل عمران رو باسی آیت نمبر 51 آل عمران درے مپارک دے رو دیس 51 شاسد کافی نور کافی نور ان اللہ یقیناً اللہ ربی رب زما دے و رب کم و رب ستاسو دے فعبدوہ نو عبادت کیوں گڑی دا یو اللہ ددی عبادت کئی ددی یو اللہ عبادت کئی دا یو اللہ ددی یو اللہ لا ٹول عبادت اجزا کئی نو دا ٹول عبادت اجزا کول دا توحید منل بل سکھ عبادت کی لائق نہ منل بل سکھ دا عبادت جز لائق نہ منل دا سشے دا توحید دے نو اللہ سوئی دی توحید تا حاذا صراط مستقیم دا توحید حاذا دا توحید صراط مستقیم نی غلار دا اللہ توحید تسویلی دی نی غلار سکھ با توحید دی اغا پا نی غلار دویم شی تا اللہ چی نی غلار ویلی دا آئی سنت تویلی دا لیکن سورہ یاسین آیت نمبر 32 رو بس سورہ یاسین آیت نمبر 2 دے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین یقیناً تے دلی گلے شونا یعنی تے دا پیغمبران اے پیغمبر علیہ السلام علی صراط مستقیم پنی غلار باندے اللہ دا پیغمبر علیہ السلام لارے تسویلی دی نی غلار دویم شے نی غلار صدا قرآن چی ویلی دا اگا سنت تے دویم نی غلار صدا سنت دے اول نی غلار صدا توحید دے دویم نی غلار صدا او دریم نی غلار صدا ام قرآن چی ویلی دا اگا سورے انعام کی ویلی دا آیت نمبر 126 دیدی کے ترغیب قرآن تا دے دا قرآن ترغیب ورکی اللہ دا قرآن ترغیب ورکی اللہ وَحَاذَا او دا قرآن کریم صراط ربکا نی غلار دا طرف درب ستان مستقیمن پا دا سحال کی چی نی غلار دا وَحَاذَا دا قرآن کریم صراط لار دا رب بکا دا رب ستا مستقیمن پدا سے حال کی چی نیغ لار دا نو اللہ قرآن کریم تسویلی نیغ لار کتا زان پا نیغ لار کل غار دا قرآن ہر سو منا بس چی قرآن سوی اغو منا دا قرآن نا خلاف مکا و تبا سے پا نیغ لار دری نیغ لار تا اللہ سویلی دی نیغ لار اول نیغ لار کم یو دا اول نیغ لار کم یو دا اول توحید دویم سنت دریم قرآن دا دری نیغی لاری دی
اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی مون پنی غلارا مضبوط کی مون پ توحید باندے مضبوط کی مون پ سنت باندے مضبوط کی مون پ قران باندے تاس تاس مانش شروع نہ گور اعوذ باللہ پناہ غوارم پہ امداد دا اللہ من الشیطان دا شیطان الرجیم رٹلے شوینا بسم اللہ شروع کوم پنم دا اللہ الرحمن چی عام مہربان الرحیم خاص مہربان ذات دے الحمدللہ دا خدای توب ٹول صفتونا خاص اللہ لردی رب العالمین چی پالن کے تمام مخلوقاتو الرحمن عام مہربان ذات دے الرحیم خاص مہربان ذات دے معنی تفوکس کو ساورم مالک یوم الدین مالک دے دروازے دا سزا و دا جزا ایاک نعبدو خاص تا عبادت کو دبل چانہ کو اے اللہ و ایاک نستعین اور خاص تا نے امداد غواڑو دبل چانہ غواڑو اے دین الصراط المستقیم مضبوط کی مونگ پا توحید باندے مضبوط کی مونگ پا قرآن باندے مضبوط کی مونگا پا سنت باندے دا آیت نمبر پنج نا آیت نمبر چار کی دا خبر ما نہیں رشوا آیت نمبر چار کی دویم باب ختم شو دریم باب آیت نمبر پنج کی شروع شو تر آیت نمبر سات پورے پر دریم باب کے دریم باب کی سوئی دا مخلوق دا بندہ حق تے بندہ حق تے تا اللہ او پی جندلو تا دا اللہ عبادت شروع کو تا اللہ نے امداد غستنو اس تا دا سوال کولو چل خی پدی آگے کے تا دا سوال کولو چل خی چھتا سوال کے نو دا سشیو کا اہدنا سرات مسکیم زان لنی غلا رو غوار زان لن مضبوطیا پنی غلا رو غوار زان لن ایمان غوار دا غٹ شے دے لگا مونگا ما دا یہ مثال ذکر کو مچ خلق بادشاہ اللہ چی پہلے دا بادشاہ تعریف ہوگی بادشاہ تا دیر آگئے بیا سوی بادشاہ مونگا ستا دیر تابدار ہوئی یا کنابلو یا کنستا نو بیا بادشاہ تا سوی چی دادا ضروریات میدی دادا را دا پورا کر نو اللہ نا غٹو بل بادشاہ خو نشتا مسلمان چی بادشاہ لازی نو اللہ بادشاہ لازی باس نو اللہ مونگ پہلے تعریف ہو چی یا اللہ تا دادا تعریف والا مالک کی ای یا کنابلو یا اللہ مونگ ستا عبادت کو وی یا کنستا ہی نوستان امداد غارو بل سو کم نشتا یا اللہ نو اس سوال کو لو چل خی چی اے دینا صراط مستقیم چی اللہ وی غوار نو سو غوارا صراط مستقیم غوارا کدل تا بل سا ضرورت و مال نو اللہ و مال لفظ روڑے دبل چی اللہ غنڈو کی اللہ دربار کی غنڈو کی نزدی سا شے دے قرآن سنت و توحید اللہ دربار کی غنڈو کی زیاد نزدی خص سوال چی کم دے اغا دے ایمان سوال دے نو دا دریم باب شروع دے دا با انشاءاللہ بل افتا ختم کو سیدہ پھر دریم باب کی دا سوال کولو چل خی اور دا دریو ڈالو بیان دے مونگ دے صورت ممتاز کم داویلی اسی صورت امتیاز دا دے چی دے کی دا اللہ دا سوال کولو چل خی صدق اللہ علیہ وسلم اللہ دی مونگ دا پا قرآن باندے عمل کول توفیق را کی اللہ دی مونگ دا قرآن پوہ نصیب کی اللہ دی مونگ دا قرآن و سنت باندے عمل کول توفیق را کی اللہ دی پا دی معاشرہ کی پا مونگ پا پاکستان کی دا اسلامی دنیا کے اسلامی ممالک دا قرآن امر و نواحی شروع کے دا قرآن قانون شروع کے قرآن غالب کیا اللہ قرآن والا غالب کیا اللہ استانی غلار والا خلق غالب کیا اللہ یا اللہ پاکستان کی امن راولیا اللہ دنگا ہر قسم جائز ضروریات پورا کرے ہر قسم گناہ دنگا معاف کرے